ایمان پلله تا که غیرت نشته تا که پختو نشته زان که لک غیرت پیدا که غیرت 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 ایمان ایمان وجدان وجدان یلک اتاس کې تو شراب کې او غم وټکا شراب تاسو د پاره نه زموږ د پاره دی بریده بوتل بیمانه شراب خو کافرانس کی تو خو مسلمانې تاسو افغانانو له لاسه خو افغانستان ټوټي ټوټي شو او زموږ وطن هم ټوټي ټوټي کوي های های انګریزانو تاسو د لاسونو موږ د بدري سل کال کې تاسو مداخلت زموږ وطن ټوټي ټوټي کړ زمون په وطن کې ستاسو غوند جاسوسان او خلونه ډېر شته زمون په وطن کې لعنت خو تاسو جاسوسان او غلامان باندې او تاسو ټول پبلیک باندې نالت په مونږ نه نالت په تاسو یې خو مسلمانان خو کارونه زمون نم سیوا کوي تاسو افغانان خائنان یې خائنان مونږ نه غواړو چې تاسو کې ابدالي پیدا شي او د مشرق نه دلی پورې ورسیږي پورے سل کا لکھے گی جستا سو وطن کے منگ مداخلت کو سید اچما شراب اس کے ہو جا خزما کلوس کا روک زمن کو وطن کے ولی سول نرازی او جنگو نہ کی دی او دا ٹول جنگ سلاران ستا سو زمن Thank you.
پیسہ یا خلکا خدای ته وګورئ پیسې د زړه مخه کوئ د انسان غټ دولت دغه اولاد د پیسو د پاره خپل بچی لندن او امریکې ته ملی گئی په لندن کې انسان د ایمان نه خلاصیږي د دین نه خلاصیږي دا وګورئ او د دې نه عبرت واخلئ خپل بچی د خپل سینې لاندې وساتئ.